بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ټول ته ښه راغلاست وایم. د مایکروټیک کورس دوهمه ورځ ده. تېره ورځ موږ تاسو ابتدایي مسایلو باندې بحث وکړ. مایکروټیک څه شی ده، څنګه مایکروټیک اکسس کو، کوم اپلیکیشن سافټویر ته اړتیا ده، د دې په خوا کې هغه ته لاګین شولو او بعضې بیسیک موضوعات مو تر بحث لاندې ونیول. نن ورځ راځم مایکروټیک ته لاګین کېږم. مایکروټیک کنیکټ. کله چې دلته لاګین شو مایکروټیک صفحې ته، نو دلته موږ سره په مینوګانو کې لومړی بخش چې د هغه کویک سیټ ته. په کویک سیټ کې موږ سره وایرلیس برخه هم شته، که غواړو کارمندانو ته وایرلیس وای فای انټرنیټ ورکړو. له انټرنیټ سره د وصل کېدو برخه هم لرو. دا چې څنګه کېږي دې برخې ته راځم او داسې نورې برخې. لومړی دلته بعضې موضوعات دي، په دې باندې بحث کوو شارټلی لنډ شکل باندې. سی پي څه شی ده، پوینټ ټو پوینټ څه شی ده، پوینټ ټو پوینټ سی پي څه شی ده، ډبل آی اس پي. په لومړي سر کې سی پي ای کسټمر پریمایزز اکوایپمنټ څه کار کوي، څه شی ده. په عموم کې دا د مشتری په اړخ کې نصب کېږي تر څو د شبکې یا آی اس پي سره وصل شي. په دې معنی چې د آی اس پي له لینک سره وصل کېږي، هغه که فایبر وي، ډي اس ایل وي، ال ټي ای وي، او دغه څخه انټرنیټ کنیکشن اخلي او د مشتری کور یا دفتر ته یې ورکوي. یعنی د مشتری په خوا کې د آی اس پي سره د وصل نقطه. پوینټ ټو پوینټ بریج اکسس پوینټ په څه معنی؟ ګورئ، پوینټ ټو پوینټ خپله وایرلیس پوینټ ټو پوینټ لینک ده، یوې نقطې څخه بلې نقطې ته وایرلیس کنیکشن ورکول. په دې کې موږ سره دوه بخشه دي، یو پوینټ ټو پوینټ بریج اکسس پوینټ چې د ماسټر یا هاست رول ادا کوي. په دې معنی چې وایرلیس څپې خپروي، وایرلیس څپې خپروي د آی اس پي څخه. او ترڅنګ پوینټ ټو پوینټ بریج سی پي ای دا وایرلیس څپې اخلي د کوم ځای څخه، د آی اس پي پوینټ ټو پوینټ څخه وایرلیس څپې اخلي او خپل دفتر، کور، ارګنایزیشن، اداره دغه لوکل انټرنیټ ته ورکوي. یعنی دا چې دا ماسټر او دا سلیو یا دا هاست او دا کلاینټ ته دا کنیکشن ورکوي، دا یې ترلاسه کوي. سینډر ریسیور په دې شکل باندې. د دې په خوا کې ډبل آی اس پي اکسس پوینټ دا هم چې دا د آی اس پي وایرلیس سیګنال د اکسس پوینټ په شکل باندې خپروي. فرق له پوینټ ټو پوینټ بریج اکسس پوینټ سره څه شی ده؟ پوینټ ټو پوینټ یوازې د پوینټ ټو پوینټ سره کار کوي، خو وایرلیس انټرنیټ سرویس پرووایډر اکسس پوینټ دې سره یوازې داسې نه چې لکه پوینټ ټو پوینټ کې چې خاص پوینټ ټو پوینټ ورسره وصل سي بیا نورو ته د راوټر په تلو باندې وایرلیس کنیکشن ورکړي. نه، وایرلیس انټرنیټ سرویس پرووایډر اکسس پوینټ یې کولی شي څو کلاینټ له د اکسس پوینټ سره وصل سي او انټرنیټ اکسس کړي. هم اکسس پوینټ کولی شو کور، دفتر یا مکتب کې خپل سټیک هولډران، سټاف، هغوی ته اکسس پوینټ وایرلیس اکسس کنیکشن ورکړو. بیسیک اکسس پوینټ د هم اکسس پوینټ په نسبت باندې خصوصیات لږ کم دي. نو دا هم اکسس پوینټ دا او هم میش څه معنی؟ په دې معنی چې کله موږ تاسو په یو دفتر، اداره، یو سازمان کې داسې کنیکشن رامنځته کول غواړو چې هغه قطع وصل نه سي. په دې معنی کله چې کلاینټ اینډ یوزر لسم منزل څخه پنځم منزل ته راځي، دویم منزل ته راځي، اول منزل ته راځي، نو هغه کنیکشن چې ده هغه قطع وصل نه سي، کیفیت کې تغیر را نه سي، هغه ثابت وسي. څو اکسس پوینټ سره نښلوو، یو تړلې شبکه جوړو. او کپ کنټرولډ اکسس پوینټ دا په دې معنی چې کنټرولډ اکسس پوینټ هغه اکسس پوینټ دی چې د مرکزي کپسمن لخوا کنټرول کېږي. هدف یې دا ده چې ټولې اکسس پوینټ نقطې له یو مرکزي ځای څخه شي مدیریت سي. راځم کله چې موږ تاسو مایکروټیک راوټر ته لاګین سو، کویک سیټ برخې ته راسو، د خپل استعمال په بنسټ باندې به اپشن ورته ټاکو. د مثال په ډول وایرلیس انټرنیټ سرویس پرووایډر اکسس پوینټ په دې کې کار کوم. ټوله ایډیا یې چې دا سره ورته ده، البته نور باندې هم بیا پوهیږئ. دلته موږ سره اول کنفیګریشن برخه ده. کله چې موږ تاسو له انټرنیټ سره وصل کیږو، اول کنفیګریشن کې موډ ټاکل کیږي، راوټر بریج. که غواړي چې راوټر واوسي راوټر وټاکه، او که غواړي چې بریج واوسي. توپیر یې په څه کې ده؟ په راوټر کې موږ تاسو له انټرنیټ سره وصل کیږو او تر ټولو مهمه یې لا دا چې د منیجمنټ ډېرې پراپرټۍ لري. منیجمنټ، مدیریت لپاره دغه راز د آی پي ادرس د ویشلو، د پخوا کې ډي سی پي سرور انیبل کولو، د نټ فعالولو، دا ټول خصوصیات له ځانه سره لري. خو بریج بیا داسې نه ده. بریج یوازې دوه شبکې لاندې سره وصل کوي، نور داسې خاص د مدیریت، منیجمنټ او کوم اړین خصوصیات چې دي لکه نټ، آی پي ادرس ورکول، دا له ځانه سره نه لري. راځم راوټر انتخابوو.
د دې په خوا کې انټرنیټ سره چې کله وصل کېږو نو موږ تاسو آی اس پي سره یو کنټرکټ کوو، قرارداد کوو. که غواړم دا راوټر زه ډایرکټ له آی اس پي سره وصل کوم، مثلا پوینټ ټو پوینټ ته لینک راغلی او هغه نه کیبل راغلی ما مایکروټیک راوټر ته، دا مې په دې پورټ کې ورکړی ایترنیټ 1 او آی اس پي ماته ادرس راکړی سټاټیکلی. دا ادرس آی اس پي موږ ته راکوي، آی پي ادرس به وي، نیټ ماسک به وي، ګیټ وی به وي او ډي ان اس سرور به وي. دا به ټول دلته ورسوي یو په یو. زه اوس نه رسوم، ځکه نه رسوم چې زما راوټر چې دا مایکروټیک له یو بل راوټر سره وصل ده، هغه ورته ډي سی پي ډینامیک هاست کنفیګریشن پروتوکول سرور انیبل ده، هغه په اساس باندې ورته دغه آی پي ادرس ورکوي. ځکه زه اتوماتیک انتخابوم. که تاسو بیا آی اس پي سره وصلئ، کوم ادرس چې درکړی هغه دلته ورکولی شئ او اپلای وکړئ، آی اس پي انټرنیټ سره وصل کیږئ. زه راځم اوس اتوماتیک انتخابوم. د دې په خوا کې لوکل نیټورک په موخه هغه کمپیوټرونه چې زما په دفتر اداره کې موبایلونه یا کمپیوټرونه چې له ما سره وصل کېږي د وایرلیس له طریقې وي یا د کیبل له طریقې وي. د مثال په ډول د مایکروټیک نه یو کیبل تللی سویچ ته، سویچ سره 15 کمپیوټرونه وصل شوي دي، دغسې یو بل سویچ ته تللی د بل کیبل، یو سره هم همدومره کمپیوټرونه وصل دي. نو هغوی ته به یو ډي سی پي ادرس ورکول کېږي، د چې په اساس باندې د دې کلاس او د دې رینج په تلو باندې ډي سی پي سرور انیبل ده، له 2 څخه به تر 254 پورې ډي سی پي ادرس ورته ورکول کېږي. څوک وصل کېږي نو له دې رینج څخه به یو پرایویټ آی پي ادرس اخلي، ځکه زما پرایویټ نیټورک ده دا خو سیده که نه. او نو ډي سی پي انیبل کوو، نټ ته اړتیا نشته، ځکه ډایرکټ موږ تاسو له آی اس پي سره د انټرنیټ سره نه وي وصل چې نټ ادرس ټرانسلیټ کړي. دې په خوا کې وي پي ان اړتیا وکولی شئ وي پي ان انیبل کړئ او پاتې وایرلیس برخه ده، وایرلیس برخې ته راشئ، غواړئ خپل سټاپ خپلو کارمندانو ته انټرنیټ کنیکشن ورکړئ، وایرلیس شکل باندې البته. نو دلته راشئ سیټینګ وایرلیس پروتوکول خو معلوم ده تاسو چې 802.11 سټنډرډ ده د وایرلیس. خپل انټرنیټ ته یو نوم ورکولی شئ، اس اس آی ډي ورته وایي، سرویسټ آیډنټیفایر مثال په ډول، فریکونسي ورته وټاکئ کومه یوه چې تاسو ټاکئ، بانډ ورته ټاکلی شئ، مختلف رینجونه دي او چینل ویټ دې په خوا کې کنټري بیسیک ډېر ساده کنفیوزیبل نه ده او ماک ادرس خپله ډیفالټ د مایکروټیک ماک ادرس. د دې ترڅنګ یو بله مهم موضوع یوز اکسس کنټرول لیست. دا په څه معنا؟ دا په دې معنا چې هغه کارمندان چې زما مشخص کارمندان دي په اداره کې، یوازې هغوی د انټرنیټ اکسس کې، نور څوک دې نشي کولی چې انټرنیټ ته لاسرسی وکړي. نو اکسس لیست ورباندې انیبل کوو. دا چې اکسس لیست څنګه کار کوي، څنګه یو څوک په اکسس لیست کې اډ کولی سو، دا په وایرلیس برخه کې موږ تاسو بیا راځو په اکسس لیست کې چې څنګه څوک اډ کو، دلته راځو ماک ادرس اډ کولی سو، دا ماک ادرس بیا موږ تاسو ته په دې برخه کې ښکاري. نو د ټولو کارمندانو ماک ادرسونه راخلو، په وایرلیس کې اډ کوو، په دې شکل باندې اکسس لیست انیبل کوو، ټیک مارک کوو، نو هماغه مشخص کارمندان به وصل کېږي. نور څوک نشي کولی چې زموږ وای فای سره وصل سي، اگر چې پاسورډ هم ولري بیا هم نشي وصل کېدلی. د دې په خوا کې وایرلیس پروټیکټډ اکسس پروتوکول د سکیورټۍ په موخه د هغو دوهم ورژن دا فالو او انکریپشن اډوانس انکریپشن سټنډرډ پروتوکول چې کوم ده دا انیبل کوو. دا زموږ د وایرلیس برخه ده. وای فای یو پاسورډ ورکړئ خپل وای فای ته، هاید یې کړئ او راشئ بیا که نور کوم سیټینګ کوئ خپل راوټر ته یو نوم ورکوئ، مثلا پی سی آی ټي مایکروټیک دا ما ورکړی، دا په دې ځای کې ښکاري تاسو ته ښه. دې نه وځم راځم وین باکس کنیکټ وبښئ وین باکس ګورئ پی سی آی ټي مایکروټیک دا نوم تاسو ته ښکاري. ګورئ دې ځای نه موږ تاسو چې کولی سو تغییرولی او بدلولی سو. کویک سیټ دا چینج کولی سئ، هلته بیا هم دغه نوم درته ښکاري. او د دې په خوا کې کولی شئ خپل مایکروټیک فایرمویر اپډیټ کړئ. دلته راسئ، دا انسټال ورژن دا نوی ورژن یې نشته، کوم ورژن نه ده راغلی، چک کولی شئ، چک پار اپډیټ کولی شئ، که نوی هغه ورژن راغلی و هغه چې کړئ اپډیټ کړئ. د دې په خوا کې که دا کنفیګریشن کې څه مشکل وي، ستونزه وي، غواړئ ریسیټ یې کړئ، ریسیټ کنفیګریشن باندې کلیک وکړئ، بیرته ډیفالټ حالت ته ځي. او که غواړئ پاسورډ یې بدل کړئ د لاګین د مایکروټیک، کولی شئ سوړ پاسورډ ورکړئ، اولډ پاسورډ، نیو پاسورډ ټایپ کړئ او په خوا کې چې کړئ هغه کنفرم کړئ، پاسورډ اوکې او ستاسو پاسورډ به بدل سي. نو دا وه د کویک سیټ برخه، هغه برخه چې لومړی مینو لومړی آپشن ده، موږ تاسو له آی اس پي سره وصل کوي. د دې په خوا کې خپل لوکل نیټورک یو ډي سی پي ادرس ځانګړی کولی سو، ډي سی پي سرور انیبل کولی سو. د دې په خوا کې یو وایرلیس اکسس پوینټ په ایس باندې چې کولی سو مایکروټیک له لورې خپل سټاپ کارمندانو ته وایرلیس کنیکشن ورکولی سو.